كانك يعني ميان بخير كده لو غادي تبسوى يخلي ده يخلي بوتن ده سخة برا قوي تا بس بالانس يبو جي تا سخت يخلي شي او بیا دا یخ یو واګانی شي او دا په پرپاده چې موسم زمنګ دا لکه ډیر زیات سخت او تیز دی نو په دې سبب کې بیا د مایانو چې کومه مانګ دی د مایانو چې کومه خوراک دی په کې ډیر زیات اضافه کیږي دا د منکار هوټل دی چې په دې کې په عام طور باندې عام خلک راځي دی او مایانو مشهور دی نو دا د سبا خلک یې خپل شو کوم پوری او زم چې بده یخنه کې دا اور چې کوم فن کې مې نه زیات دا اور فن کې چې موږ ولا دا د بډې خبر راځي دا کوي چې خدای په دې کې باقي راته به اور نو دا مال کرے نو دا د مصر خپل مت نه پر دې کې نه پیدار مې نه اور هم پکې بلي اور هم پکې بلي ګره اور هم پکې بلي اور هم پکې بلي ګره دا مسافری دغه له مسافرو ته مسافرو ته مسافر ته دا پیغام ورکوم چې دې ته کې خوراکونه چې کم دي پاکستان خوراک څنګه چل یخنی خود نه کیږي یخنی یخنی ډیره ده کنه موسم دے خبر کنا واپس خوشبوئی ماحول خدای دی وکړي دا گرانی لگا کنٹرول شي خبر ہاں دا میاں اٹل دے ملک لگیا میاں مثال ہو رکھے نیچرل ویڈیو سپارا جوڑا ہوا اور خاص کر تو مسافر سپارا مسافر لو داسی ویڈیو گانا لے جس پر ورک واہ پکے کورتے دا گڈ واہ دا کچا واہ دا گڈ واہ دا کنا دا گڈ واہ تا کلو پسو ورک وے ہا 1500 1500 روپے کلو پکا کرا ہاں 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 تا تا آرڈر شو دے دا تو کلو واہ نیم کلو کنا ہاں نو ما بس پورے بند کی ویڈیو جوڑو کو ہوٹل تو پرانا ہوا تو مدن لڑے رہو خود یخنی تو پارا تو اور دا کیا کرنا پخپل خود یخنی نہ کی